د دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد وایي د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو پر وړاندې امریکا یو لوی خنډ دی. د دفاع وزارت سرپرست محمد یعقوب مجاهد له العربیه شبکې سره په مرکه کې ویلي چې اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې ټول شرایط پوره کړي، خو امریکا د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو په وړاندې یو خنډ دی. د دفاع وزارت سرپرست په دغه مرکه کې زیاته کړې چې نور هیوادونه د واشنگټن د فشار له امله د افغانستان سرپرست حکومت په رسمیت نه پیژني. د اسلامي امارت دغه چارواکي له اسلامي هیوادونو غواړي چې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو لپاره لاس په کار شي. د دفاع وزارت سرپرست د دغه مرکې په یو برخه کې د القاعدې په له منځه وړلو کې له امریکا متحده ایالتونو سره همکاري ردوي او ټینګار کوي چې القاعده په افغانستان کې حضور نه لري. ښاغلي مجاهد زیاته کړې په افغانستان کې القاعده نشته. څنګه کولی شو چې د هغو کسانو پر وړاندې چې نشته د افغانستان هیڅ ځای تر واقع لاندې نه لري او آن زموږ په خاوره کې کوم پلان نه لري وجنګیږو. زما په آن هغه څه چې جو بایډن بیان کړل په یو ډول پر حقیقت اعتراف وو، خو دا له امریکا سره زموږ همکاري نه ښیي. موږ د هیڅ هیواد همکارۍ ته اړتیا نه لرو. محمد یعقوب مجاهد د امریکا د هیواد د هوایي حریم په نقص تورنوي او یو ځل بیا له امریکا متحده ایالتونو غواړي چې د افغانستان د هوایي حریم نقص پای ته ورسوي. هغه په دې هکله څرګنده کړه لکه څنګه چې ټینګار شوی چې د افغانستان خپلواکۍ ته د هم درناوی وشي او د افغانستان پر وړاندې د هیڅ هیواد له خاورې ګټه نه اخیستل کیږي، خو امریکا دا اصل تر پښو لاندې کوي. په اوسنیو شرایطو کې موږ د دغه بې پیلوټه الوتکو پر وړاندې د غبرګون وړتیا او لازم وسایل نه لرو، خو له امریکا غواړو چې له دې کاره لاس واخلي. موږ پر دې سربیره چې دغه کار غندو د افغانستان د هوایي حریم یو ډول اشغال ګڼو. د دفاع وزارت سرپرست د دې مرکې په یو برخه کې هم ټینګار کوي چې د نړیوالې ټولنې د اندېښنو د لرې کېدو لپاره اسلامي امارت له هغوی سره خبرو ته چمتو دی.